د یحیا ماشوم حقیقت در سره په دې ویډیو کې شروع کوم چې یحیا ماشوم اوس په څه حال کې دی په دغه کوهی کې پروت دی دغه کوهی باندې څومره کار وشو د دغه ټول حقیقت در سره په دې ویډیو کې شروع کوم خو چینل ضرور سبسکرایب کړئ او ویډیو مکمل وګورئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو کمران شایما د یحیا ماشوم حقیقت در سره په دې ویډیو کې شروع کوم چې یحیا ماشوم په څه حال باندې دی قدرمند تاسو ته پته واچ دا ډیر وخت په دغه کوهی کې پروت او اډو چای اډو د پوس نه کاو خو چې زمیر خان زمیر سیب هغه ته پوس کونو دغه شان میډیا والا هم را پیدا شو دا میډیا وال نه به مساله هم سازه شوله به هر حال دغه ټاپک به پریدو اوس په تاسو په دا پکچر په دې سایډ باندې وینئ کار پې شروع دی ډیر زبردست انتهایی ان شاء الله نن سبا کې به چې کوم دی نو یحیا ماشوم د دغه کوهي نه رابهر شي په ښکلي طریقه باندې کار شروع دی انشاءالله دغه زیری به موږ په تاسو باندې کوو چې یحیا ماشوم چې کوم دی نو دغه کوهي نه رابهر شو قدرمندو تاسو ته پته ده چې دغه غمځپلې کورنۍ باندې به څه تیریږي زړه یې دغه کوهي کې پروت دی ماشوم نه زړه او بیا دغه مایکونو والا چې کوم کنځلې منځلې کولې دلته اخیری میرې کړې وي او په زول حرکتونه کړیو نو په هغې باندې الټه چې کوم دی نو دوک او تکلیف دغه مور او پلار ته رسېدلی دی نو دا ډېر زیاته د افسوس خبره ده یار خلک عملي کار کوي او دی چې کوم دی صرف مایکونه راوستي دي او راوړي دي او بس خولې ته یې ورنیسي د چا نو قدرمندو یحیا ماشوم دواګانې کوي چې ده ته څه تکلیف ونه رسېږي او په ښکلي انداز سره چې کوم دی دی رابهر شي او په هدیره کې دفن کړي په درې څلور پوټه قبر کې درې څلور پوټه قبر کې دفن کړي تاسو ته پته ده چې پچس سی ګز کویای دی پچس سی ګز د چا دومره قبرونه نشته دا به اولنی قبر وای دی دغه ماشوم نو دغه ایم پی ای ته هم زه سلام کوم چې د یې ذمواري اخیستې ده او د په ښکلي طریقه باندې کار شروع کړی دی نو الله دې دی هم کامیاب کی په خپل میشن کې او زمیر خان زمیر دی الله کامیاب کی ټول چې کوم دی نو زمیر خان زمیر صاحب ته دواګانې کوي ځکه چې زمیر خان زمیر صاحب یو غټه قرباني ورکړله هغه چې کوم الفاظ استعمال لل چې دله زه کور خرڅوم دله زه ګرده خرڅوم دله چې کوم دی زه هر څه کوم چاندې ماندې کومه د هغې نه هم ډېرو خلکو چې کوم دی نو غلطه فایده واخیسته چې زمیر خان داسې خبره وکړه او داسې واغسې او به شروع دي نو دا خو ناجایزه خبره ده یار هغه چې کوم قرباني ورکړه آیا داسې څوک وو چې ده خو چا ویلي وای چې زمیر خان زمیر آواز نه وای چت کلی که نه نو دا به آواز داسې غیرتي څوک وو چې چت کړی وای چې راوباسو یې تاسو راسه په کمنټ کې د دې ماشوم رایه چې کوم ده ضروري شامله کړئ مننه به ستاسو قدرمندو زه د نجات غواړم د نوې ویډیو پورې ښه د باز بریالي اوسئ د لوی الله